السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګران ورونو نن یکم مئی دے او یوم مزدور باندې تاسو په ټی وی کې په ټولو زینو کې کتلی چې ډیر خلک دغه افسران او دغه انکران دا بسکینی ایسی کمرې له ناس او الته چې دی دا خبرې کوي چې یوم مزدور داسې یوم مزدور مرګرو دا یو اسې چې دی رښتیا نو معنی تاسو ګورئ نو دا مطلب دی په نن سبا زمانه کې لکه په مزدور پورې خندا چې کم مزدوران دي کم باندې تکلیفونه تیریږي د هغې څوک تپوس نه کوي او چې کم انجیوز واله دي او هغې چې کم دی دا خپلې ګپ لی او د دوی دپاره دا پروګرامونه کوي او خلکو له یو دوکه شروع کړی وم. دی سلسله کې ملګرو نن یو څو ملګرو په دغه باندې زم دلته رالی مه دا کسان دا ملګري به تاسو ګورئ دا چې کم دي دا همدلته په دې بټۍ کې کار هم کوي خو لکه نور چې کم خلک دي دا ټولې دنیا له پته چې په بټۍ کې کار کول څومره مشکل او ګران کار دی. دی اوس د دوی نه ما تپوس کړو دوی ویل چې زه سهار مونږ راشو سهار د اذانونو په ټایم او بیا ماښام ماسخوتن باندې دا په ټولو ځینو کې د بټیو والو همدغه ژوند دی خو دا چې کوم ملګري ورسره دا چې کوم ماشومان تاسو له ښکاري ملګرو د دوی د ژوند کیسه څه بالکل مختلفه د دوی په ژوند باندې څه تیریږي دوی باندې څه تکلیفات دي دا چې کوم ماشومان دي ملګرو دوی سهار د منځو او د بانګونو په ټایم راشي او بیا ماښام ماسخوتن ځي صرف که کله باران وشي یا چې کوم دی ډیر سخت بیمار شي یا بله څه مجبوري هغه ټایم چوټي نور دی په یو ورځ باندې هم د دوی چوټي نشته. دې ماشومانو له ملګرو تاسو کتلی شئ څومره هم دا کسان دي دا ویډیو راسره تر اخره پورې وګورئ دا ماشومان ولې دلته کار کوي دا ځکه چې دی یو بیل کیسه ده یو بیل د دوی د غم داستان دی. دې نه به تپوس وکړو. السلام علیکم وروره څنګه یې؟ خیر دی الحمدلله. نو دا څنګه تاسو دلته دا ماشوم تاسو خو زه صحیح شوه کار کوئ اول خو ته رالو وایه چې ستاسو دا ژوند څه تیریږي څه تکلیفات دي ولې په دې ماشومانو باندې ته دلته کار کوي؟ جی الحمدلله زه خو اول تاسو نه ډېره مننه کوم چې راغی او زموږ تپوسونه کوو او بل زموږ د ژوند غټه مسله دا ده چې لکه مونږ سهار کې راشو کار ته او تر ماښامه لګیو نو بس همدغه کار دی او کسب دی زمونږ. نه داسې څه مجبوري چې ته خو زه صحیح شوه ته خو کار کوې خو چې کوم دا وړوکي ماشومان دي دا خو دی د لوبو ټایم دی مثال د سکول تک ټایم دی د مشکولا ټایم دی دی څنګه دلته راځي او کار کوي؟ لکه جی هلته غریبي ده چې مونږ لکه دی راسره نه وي هلته بیا مونږ یوازې د کور خرچې او مړې ژوندۍ نشو چلولی روان یو بس درې لکه روپۍ کردار یو د بټۍ چې کار ونه کړو هلته رانه ټیکهدار بیا پیسې غواړي او لکه ټول ماشومان چې دلته کار کوي دا صرف د دې وجه چې تاسو قرضدار یې درې لکه جی مونږ قرضدار یو زمونږ لکه شل ډیلي ده کنه دا ته مونږ ورکو چې هغه پوره نه کینو بس بیا مونږ له خبرې کوي. ها اسې مثال لسته سو دا قرض دا مکمل شي یا دغه دینه پس به دا ماشومان به دا کار کوي کنه به بده سکولونو وغیره کې داخل شي لکه چې دې مونږ لکه پیسې داغه کې کنه لکه پیسې مونږ ته پری دي بس مونږ به خپل د بدرونو نه دي دا غټه مونږ به مزدوري کوو دا نور به یا سکول او سبق ته کینی دغه به شي لکه په دې کې د بټۍ واله څه داسې ظلم یا نشته که نه مطلب د هغې در باندې حق دی تاسو باندې قرض دی او تاسو هغه قرض لنډولی نه شئ. ها بس دغه پیسې دي نو چې هیله مونږ دا پیسې ختمې کړو بس د هغې مونږ سره هېڅ کار نشته بس همدغه پیسو د وجې دي. او دا ټول چې کم لګیا دا ستا څه دي رونه دي دي؟ او جدا مې رونه دي. او د یوم سبق نه وای؟ نه د سبق به څه دي چې او مدرسې ایسم بس سټم زی کار سټم څومره ټایم کار کار لکه سار مونږ کو کنه راځو بس تر ماخامه دې دی بس دا زمو کار تر ماخامه بیا چې لکه ماخامه پورې کارو کی بس چې کور ته لاړ شي ځانم نه خبر به دی دی. او دا ماشومان هم د شانت سحر ماخامه پورې لګي دا مونږ سره یو شان لګي ګران ورونو دا تاسو کتلی شئ دا کم ماشومان دي دا ملګرو تاسو دا ماشومان کتلی شئ دا څه مونږ ډرامه نه جوړو چې په دروغ باندې دلته راوسې بلکې دغه ماشومان دا تاسو کتلی شئ چې وړوکي ماشومان دي او په خپلو لاسونو باندې دی د لاسونو له وګورئ دا هم ډېره غټه یو د شرم خبره ده هغې ټولو پښتنو له او زمونږ مسلمانانو له زمونږ نه ملګرو خفه کېږئ ما اول زه او مونږ تاسو ټول دا چې کوم په دې ښار کې په دې روډونو باندې دا ګاډي وینئ که نه زمونږ نه ځناور جوړ شوي ځناور څه کاري په خپله لاړ شي په ځنګل کې وګرځي خوراک را جمع کړي په خپلو بچو یې وخوري داسې انسان په دې کې څوک نشته که چېرې دا څومره خلک دي که دی زکات ورکولې یا دی معمولي غوندې کې صدقه کولې نو نن به د دغه ماشومانو دغه حال نه وي. اصل کې د دې ټولو ماشومانو یا چې کوم دلته دي یا څومره زمونږ انسانان دي زمونږ ټولو 50-60 کاله عمر یې ټیک شوه په هغې کې د دې دا د عمر اولنې ورځې دي که په دې کې څوک د دې مدد ونه کړي او د دې سره ونه درېږي د دې دا را روان ټول ژوند به همدغه شانتې ګډوډ شي
مونږ تاسو مرګور اول خیر د خپل ځان له سوچ کوی که الله تعالی په مونږ تاسو باندې داسې ورځ راولي سبا مونږ نو او زمونږ په بچو باندې دومره سختی راشي چې هغه نه تعلیم نه سکول نه دین او به سبا سره جوړ شي خو که د دور په لاله چور کې دی به د چا کتلم کول شي د دشتګردیم کول شي هر شانتی کار دی به کول شي ولی ځکه چې دی په دې عمر کې تعلیم اونلی دو په دې عمر کې دی مدرسه اونلی دا علم زده نه کړلو نو د دې به گمراه کول او د په هر طریقه باندې راړول دا به ډیر آسان کار دی مرګرو ما دا ویډیو جوړ کړ ډیر لری نرالو دا نن خو موسم لخر خو په سرو غرمو کې د دینه پس دروجې مې شار روان را او سخت مېشته کوشش وکړ چې څومره مرګري دا ویډیو کدی مدد کول غواړي اول خو په خپل راشه مدد وکړي او کنه مدد نشي کولې نو به کم اس کم دومره وکړي چې دا ویډیو څومره کې دې شي ور شیر کړي ستا موبایل نمبر را لوي مو زما موبایل نمبر 0348 34425 بیا یې وایه 0348 34425 ګران ورونو اوس کوشش کوو چې دا ماشومان دی خو کارم کوي لګیا دی خو یو پکې وګڼو چې دی څه په زړه باندې دي او څه غوښتل غواړي نو دې سره هم خبرې وکړو ماشومه لږ را دی خوښه څه نوم دی ساحل څنګه یې ښې او دلته څه کوې کار کوې دا څه ټایم تر څه ټایم پورې دا سهار تیارې کې روز تر ماښام لګي ها او سکول له یا مدرسې له ځي زړه دې کېږي ولې دلته کار کوې نور ماشومان خو چې کوم دی هغه سکولونو له ځي او دغه له ځي ته ولې داسې مجبوره شوې دلته کار کوې مجبوري ده درې لکه روپۍ دي راپسې ښه چې کار ونه کړم چې دا قرضې لنډه شپې دا کار پرېږدي او دلته دا نور ستا ورونه دي دا لاس دې را داسې کړه ملګرو دا لاسونه تاسو وګورئ ډېره زیاته د شرم او د بېزتۍ خبره زمونږ تاسو لپاره که چا کې لږ غیرت وي او لږ حیا وي پکې که نه نو دا دا لاسونه تاسو وګورئ مرګرو دا بل چې کومه لږ دی دا د دې نه وړوکی دی او دی چې کوم دی په دې لاسونو باندې کار کوي ځکه چې دا په دې باندې صرف او صرف درې لکه روپۍ کرز داسې زه وایم چې ډېر خلک زمونږ په دې پښتنو مسلمانانو کې هم داسې خلک شته دی چې دی دپاره دا درې لکه روپۍ دا هېڅ شیم نه دی که څوک مدد کول غواړي یا دې سره مدد کول غواړي نو دی چې کوم دی موبایل نمبر هم درلو ویلو زما چې کوم فیسبوک آی ډي ده عبدالله بدر افرید باندې پیج دی زما آی ډي ده مالم میسیج کولی شي که تاسو غواړئ زه به تاسو له بې دی له راشم د دې نه به دا ویډیو وکړم او څومره کسان دا ویډیو ګوري ملګرو کوشش وکړئ دا ویډیو شیر کړئ ځکه چې دی دا کم کسان دي د دې داسې مثال دی لکه غلامان ځکه چې تر څو پورې دی دا پیسې نه وي ورکړي دا به هم دغه ماشومان به هم دلته کار کوي نو چې په چا کې په دې زړه کې لږ احساس وي دا ګوره په زړه پورې دا دام نه چې یو سړی به غریب یا به مالدار وي چې تر څو پورې سړی سره زړه وي که نه نو هغه به د خلکو مدد کولی شي خو دلته هم هغه خبره چې ړندو په بازار کې شیشه خرڅولو والا خبره کوشش وکړئ ملګرو چې چا په زړونو کې معمولي غوندې کې احساس وي دا ویډیو ور شیر کړئ چې څومره کسان مدد کول غواړي هغه ملګري تاسو له نمبر هم ویلو په هغې نمبر باندې رابطه هم کولی شي او ورسره دا تاسو په خپل هم راتلی شئ زه به هم دلته راولم دلته راتلی هم شئ چې دی کوم دا ژوند دی دا وړوکي وړوکي ماشومان دي ملګرو ستاسو دا یو شیر ستاسو معمولي مدد د دی چې کوم دی دا ژوند بدلولی شي دی مستقبل بدلولی شي دغه ماشومان په دې خپلو وړوکو نازکو لاسونو په هغه لاسونو باندې چې هغه د پنسل د نیولو دي د هغه لاسونو چې هغه د نوراني قاعده د نیولو دا او په هغه لاسونو چې هغه د بستې اچولو دي او سکول له یا د مدرسې له تګ یا د لوبو کولی په دې لاسونو باندې دی چې دی دلته خښتې جوړوي په دې سره غرمه کې دا وګوره دا د یکم مې دی نن دې پسې جون جولای را روانه روژه را روانه ده نو په دې سرو غرمو کې دی دلته کار کوي که ستاسو ملګرو معمولي غوندې کې مدد د دی سره وکړو نو کیدای شي دی ژوند بدل شي ګرانو وروڼو د دې یو بل ماشوم سره خبرې کوو بچی لږ دا کار پرېږده څه نوم دی ذاکرالله او دلته کار کوي او څومره ټایم کار کوي څه ټایم راځي څه ټایم ځي بس ځانو سره راځو او ماښام ځو ښه او لږ دې خوا راشه دی څنګه چل دی دلته د مونځ صدقه شته دی هېڅ هم نشته نه دلته نه جومات شته نه مدرسه شته نه دغه شته بس کار دی او ژوند دی بس که خپله موږ مونځ وکړو کور کې کړی بس نه چلته سحر ده ځانو په ټایم راشو ماښام ماسخوتن ځي نو دا ماشومان دلته دی کار کوي خو مونځ دا خو فرض دی دا څه وایي مونږ داسې حساب دی چې بس که وزګار شو وکړو دینې که وزګار نه شو بس هر څه رانه پاتې مونځ او زندګي او سبق او هر یو شی رانه پاتې بچی تا له مونځ در ځي ستا څومره وخت وشو چې دلته کار کوې
یو کال وکیږي ستاسو عمر دی یو لاس کال وې او تاله مونږ نه درځي ها اوس په مدرسې لکه تلې سکول لا زړه دې چې سکول لا لاړ کچره دا مرګری در سره مدد وکړي دا غینه پس سکول او مدرسه وې دا سه نور مرګری دشته چې هغه سکول لزی او تا هغه سره غب شپ لګی ته کار لراځي هغه د سکول لا چې مرګری شته کورګاون کې دلته غشته لري اساس سکول ته موږ نه ځو ها نو هغه له چوبي وګوره خپکیږي اسی چې مدد در سو شو به وتم دا هغه سره ځي مرګرو دا کم کسان چې تاسو لرل تخکاری دا ټول ماشومان وزه تاسو لخه مچ دلته کار کې د ټولو صرف یو دومره وړه مسله چې صرف د دریو لکو روپو خبره ده د دې د لاسه دې سکول هغه غرق ته د دې مدرسه غرق ته او مونځ چې په کم باندې سړی مسلمانیږي او د نبی علیه السلام حدیث هم دی چې مسلمان او د کافر په منځ کې فرق صرف په مونځ باندې دلته چې کم کسان دي د کم هلکان ماشومان جنکۍ هلکان تاسو لخکاري د ټولو له دې کې یو له مونځ نه ورځي نو مونځ به ښه ورځده کې دلته په دې خښتونو اوازونه نه راوځي که نه مدرسې له دی نه ځي سکول له دی نه ځي چا ورله داسې ویلي نه ولې دی دلته دی خو څه په بنګلادیش کې نه اوسیږي نه چېرته په بله دنیا کې اوسي دا دلته هم ده د پښتنو په علاقه کې او دلته پاکستان کې په اسلامي جمهوریه پاکستان د مسلمانانو په وطن کې دی دلته اوسیږي مونځ نه ورځي سبق نه ورځي نوراني قاعدې نه لیدلې سکول نه دی لیدلی نو دی ملګرو د دې ټولو ذمهوار ګوري الله به د قیامت په ورځو موږ تاسو نه تپوس کوي دا داسې نه موږ تاسو دا ولیدل زموږ دا چې څومره وس هغه به ورسره وکړو او یا چې کم وسو یا زموږ کم فرض و چې موږ دا تاسو له په ګوته کړل د دې نه پس تاسو مرضي چې تاسو دا ویډیو شیر کوي هغه خلکو له وخوئ چې چا زړونه غټ یا چا په زړه کې احساس وي او هغه راشي د دی دا ژوند به د هغې د معمولي غونده کې مدد نه به د دی دا ژوند بدل شي دی به منځونه شروع کړي دی به چې دی مدرسو له تک شروع کړي صرف د دریو لکو روپو خبره د هغې نه پس به دی سکول له او منځونه دی د دی دا ژوند به هم داسې شي لکه موږ تاسو غواړو چې زموږ د بچو د رونو کم ژوند دي که نه چې ښه سکول ووایي ښه دغه وایي دا شانتې لکه وختي رور خبره وکړي د هغې به هم دا زړه وي چې یاره دا لږ ښه غټ شوي وی سکول یې ویلی وی مدرسې یې ویلی وی ښه ژوند یې تېر کړی وی خو د صرف د دریو لکو روپو په خاطر د دې ټولو زندګۍ هغه تباهي علم د دې علم به دی ونه کړي مدرسې له به دی لاړ نه شي سکول له به دی لاړ نه شي همدا دا ټول عمر به دی د دې خښتو سره او د دې خورو سره به د دې دا عمر هم خورې شي نو کوشش وکړئ ملګرو چې دا ویډیو هغه ملګرو له وښایئ چې چا سه وس دس رسي چا په زړه کې احساس وي د چا زړه وي که نه او مسلمان وي نو انشاءالله امید لرم چې دی دا ژوند به زما د دې ویډیو لاسه او الله تعالی به دی دا ژوند بدلوي ورونو دا ویډیو اختتام په دیو خبره باندې کو چې دا دې الک نو غوري دا ټول ماشومان د دې عمرونه لس او اته کالې د بازي پکې سوال لس او 15 کالې خو دې له د مانځته چل نو ورځي د مدرسې او سکولونو لنی تلې دا ولې چې بازي به حصہ خلک زمونږ په معاشره کې شته چې هغه خډې پیسې ورسلري خو زکات نو باسي نور چې کم د صدقه نو باسي نو دې وږي چې کوم د معاشري ډېر غریبانانی هغه به داسې غټېږي دا ټول ماشومان دی له سبق نه ورځي بې زه تاسو لویم چې دی د دی د غټېدو مثال داسې لکه زناور چې غټېږي نو کم ملګري چې دا ویډیو ګورئ دا نمبر د ملګري دا نمبر هم تاسو په سکرین باندې ښکاري د دې سره رابطه وکړئ یا ما سره رابطه وکړئ او چې څومره کسان زه به تاسو دلته راولم دې ملګرو د یو یو ماشوم سره په خپله خبرې وکړئ او چې څه تاسو له دی وایي د هغې نه پس که څوک مدد کول غواړي شي اول دې سره رابطه وکړئ نمبر هم د ده مخامخ لګېدلې که د سره نه ما سره رابطه وکړئ زه به ورله راولم زه به انشاءالله به بله ویډیو جوړه کړم او الله دې وکړي چې زه هغه ویډیو جوړه کړم چې زه دی له د سکول کپړې واخلم زه له د سکول داخلي او هر څه وکړم او د دی دا ژوند الله تعالی ستاسو په مدد سره او ستاسو په وجه باندې الله تعالی د دی دا ژوند بدل کړي ویډیو اختتام په دیو خبره باندې کوم مرګرو چې کچري تاسو دی مدد نشئ کولی یا دومره وس طاقت نه نو کوشش وکړئ چې هغې خپلو خپلوانو له یا هغې خلکو له دا ویډیو ور شیر کړئ په انبوکس کې هغې له ور شیر کړئ چې چا په سینه کې زړه وي او په زړه کې د هغې احساس وي نو امید لرم مرګرو چې د دی دا ژوند به انشاءالله تعالی دې ویډیو نه پس بدل شي تر بلې ویډیو پورې مال اجازه راکړئ د الله په امان.